آیا په دې پوهېدئ چې د رایټرونو نه 1000 کاله مخکې عباس ابن فرناس په دې فکر کې شو چې څنګه په هوا کې الوت وکړي. دی د مرغانو د وزرو په څېر یوه اله جوړوي او د قرطبي ښار کې د یو جیګ زینه لاندې په ځان اچولو د الوتلو هڅه کوي. دی په هوا کې د یو واټن پورې الوزي، خو چې بیرته ځمکې ته د راکښته کېدو هڅه کوي د دې الې د لکۍ د نشتون له امله پې کنټروله کېږي او مړ کېږي. خو د ده همدا طرحه بیا وروسته د طیارې د اختراع سبب ګرځي. الجبر چې په ټوله عصري ټکنالوژۍ، فزیک، انجینرۍ او د اقتصاد په ډګرونو کې استعمالیږي، بنسټ یې د یو مسلمان عالم الخوارزمي لخوا ایښودل شوی. همدارنګه القاسم الزهراوي د 200 نه زیات د جراحۍ وسایل طرحه او اختراع کړي او د دې وسایلو نه په اوسني جراحیانو کې استفاده کیږي. الجزاري یو بل مسلمان میخانیکي انجینر او د ماشینونو مخترع و. دی د روباټ د پلار په نوم مشهور ده، ځکه ده د 100 نه زیات اتومات ماشینونه اختراع کړي ول چې مشهور د فیل سات او کرنیزو ځمکو ته د اوبو پورته کولو ماشینونه ول. ابن هیثم چې د اوپټکس او د کیمرې د پلار په نوم مشهور دی، د سترګې د کار څېړنه وکړه او همدا څېړنه بیا وروسته د کیمرې د اختراع سبب وګرځېد. فاطمه الفهري په نړۍ کې د لومړني پوهنتون بنسټ کېښود. د مارکوپولو او کریسټوفر کولمبس د سفر لیکونو په اړه به حتما معلومات لرئ، خو په دې به نه پوهیږئ چې دوی نه ډېر کلونه وړاندې 2 اسلامي عالمان ابن فضلان او ابن بطوطه د نړۍ مختلفو ساحو ته سفرونه کړي، د سفر واقعې لیکلي او د مختلفو ساحو د جغرافیایي جوړښت او د میشتو خلکو د دودونو او مذهبونو په اړه یې معلومات راټول کړي. ابن سینا بیا د نړۍ یو ستر طبیب تیر شوی چې د ده لیکل شوی کتاب القانون فی الطب د سلګونه کلونو لپاره په اروپا کې د طب اساسي کتاب پاتې شوی. همدارنګه په سلهاو نور عالمان لکه ابو یوسف الفارابي او الغزالي د فزیک، کیمیا، ستورپیژندنې، فلسفې او نورو علمونو کې اختراعات او بنسټیزې څېړنې کړي، خو زموږ په فکر کې هم نه ګرځي چې دا به رښتیا وي، او کله چې یو څوک غواړي پر دې موضوع رڼا واچوي، موږ ته د نه منلو وړ وي. حیران په دې یم چې ولې ځینې مسلمانان د خپل اسلامي تاریخ د لاسته راوړنو، علمي اختراعاتو او پرمختګونو په اړه هیڅ معلومات نه لري، په داسې حال کې چې غربي نړۍ ترې انکار نشي کولی، مستند فلمونه پرې جوړوي او عملاً ترې ګټه پورته کوي. منم چې دا موضوعات زموږ په رسمي درسي نصاب کې په ښه توګه نه دي تشریح شوي، خو دا په دې معنا نه ده چې باید ځان پرې ناخبره وساتو. نو لطفاً د بې ځایه نیوکو د کولو پر ځای همدا وخت د خپل علم او پوهې په زیاتولو تیر کړئ.